عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ دا حضور پاک دا ترزوے دے او اغا صحابی دے چی اوزل دے وی پا بخاری شریف کے حدیث دے دا ترور و حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین دا حضور پاک بی بی دا او دا مور خور دا نوی دا حضرت میمونے کرم شپا تیر اکلا پا دے خیال کہ دا حضور پاک دا شپے عبادت زوی نما اغا سے عبادت دا صحیح کم دا یو ذل نسو ذل دا شپی دا حضور پاک دا خپل ترور دا مور دا خور کور کی تیری کری دی او دا پیغمبر علیہ السلام عبادت اغا یاد کری دی او خلقو تی رسول دی او دا شپی او سر تحجدم پا جمع کری دی لا ماشمو رکوٹ ہے اولا او بیا حضور پاک مبارک تا لوٹم ڈکا کری دا وغی والا دعام کری دا اللہم علمہ الکتاب والحکمت خدای دتا قرآن خے کتاب دا قرآن علم دا قرآن پویا وطاو خے او حکمت ستا وی دا دین مسئلے دا خپل مناسب زی سر برابراول یو مناسب مسئلے یو زی پیخشی او سوک یو تپوسو کی دی والا دا قرآن و دا سنتنا پا یو خاص انداز مسئلہ رو باسی چی پا دی عمل کوا دیتا حکمت وی اگر چی دا حکمت علماء دیر معنی ذکر کردی نو خدای والا علم ورکڑیو علماء و تا رئیس المفسرین فی الصحابہ وی چی دا طول مفسرین و استاذ دی پا صحابہ کے نو آغا وی دا معتکب پا حق حضور پاک دا سے فرمائی لی دی چی ہوا یحتکف الذنوب دا گناہون دا انسان نبندی انسان دا سے دے کہ کینی چی دی گناہ بیا نشی کولے اور اعتکاف کے چی سڑی پا جماعت کے کی ناستا دسترگو دا نظر دا گناہ نا دے بچ دے دسترگو دا نظر گناہ بیا نشی کولے ولی لکا عموماً دا نظر گناہ خوالا کی چی بندہ باز بازار کی مارکیٹ کی بھی پلارو گرزی خدو تا گوری نو دے دل تا بن شو جماعت تا خد نرازی او دے دا جماعت نبار نو دی او کزیم نو دے اعتکاف کے دے پدا سے اندازی چی سر اخکت آئی چی پسترگو باندے میں غلط نظر پچاو نہ لگے گی لاول خود استرگو گناہ دیر زیادہ خطرناک گناہ دا دے دا اغا گناہ نا بچو اگوری یو خبر در تکوم دا اغا معتکف چی دان سر پہ اعتکاف کے موبیل نسازی ٹچ موبیل او کدی پہ اعتکاف کے دان سر ٹچ موبیل لادن نکی نو دے لاڑا و غرق شو بیا دی برباد دی دکا ٹچ موبیل چی دی ٹسی را ٹسی دل با دا خودو تصویرون خامخام خیل رازی دل با دا جنکو تصویرون خامخام رازی دل با ڈرامے و فلمون خامخام خیل رازی نو اعتکاف کی با ٹچ موبیل بالکل نے استعمال ہوئے بلکہ دا خداوے مرگر ہوتا چی عام موبیل میں استعمال ہوئے زان مکمل کٹ کے دا کورنا دا دوستانو نزان کٹ کے یار دو پی ضروری سوال جواب کم روڑے را لرو زما پہ کور سر ضروری خبر کوم چې ماتا پیشمنی پاسه او مال راوړې دا پخوا چې موبایل نه منو خلکو اعتکافونه څنګه کول دا موبایل چې نه منو د خلکو دا ضرورتونه پوره کېدل او کنه نو اعتکاف اصل بندیدل ځان الله سره ټچ کا او د مخلوق ځانان قطع کا بالکل چې موبایل جمعه ته موړه کہ جواز امشتہ دا بعض موقع بعض ضروریات و بنیاد نوم زان سرا موڑے یک سوئی پیدا کے رب العالمین تا او ٹچ موبیل خوچے بالکل معتکب زان سر اعتکاف تا یو نسی یو سو کال مخ کے دادا لسو دو لسو کالو خبر آوا پخوا پا دے داغا کے دا شیدون دا نور نو ما تا یو اطلاع راغلے و ما پا جمعہ کی ویلی میں یرا لس پینزل لس کال مخ کے وی معتکفین پا جمعات کے ناس تو جمعات کے تاش کاؤ علکت تا جواری نا وی جواری نکولا خو پا دے دان لروجہ لندولا میں دیتا سوچا مسلمان ہوئی تاش پا جماعت کے کہہ دا خود اسپیرا بیارا تا چاوی خوچی دا حقیقت اگا مخ دا خو حقیقتو دا خو جماعت امراتو ہو کسان امراتو خون بیا ما جمعہ کے پیردم کرو او بیارا تا چاوی لیو خدا خبر ما تا پتا نیستا خو ویلیو وی لڑو پا کے خلقو کولا پا جماعت علکت تا خودای تناستے نو اعتکاف دا سے نہ دے دانا چی جماعت تا دودرے مرگرے لکان اکثر دا لکان درے سلور کسان جماعت کی کینی او بل سر گپ شپ لگئی او خپل یارانے پا جماعت کی پائلی دا سے نا اللہ دا پارا دا جماعت خپل آداب دی پا دا سے طریقہ بے اعتکاف نکے چی دا جماعت بے ادبی پا کراشی یا خوب تباشے کہ رمضانم بیو دا لیلت القدر شپیر وزیم بیو تانا بیام دا جماعت بے ادبیو شی او پا رمضان کی دا جنوشنو غرکم شوی ثوابم دیر دی خوب عالم زیاد دی
نو د نظر د ګناه نه پکې سړی خلاص یې نمبر 1 دا ډېره لویه خبره ده څومره خدشه شوه دویمه څه ده دویم سړی پکې عبادت زبردست کوي زبردست عبادت پکې کوي فرض خو پکې د سره تکبیر اوله لاندې کوي تکبیر تحریمه لاندې کوي داسې خو موږ دغه د نه رامنډه کړو